خنزیر خرڅول څه حکم لري او مناسبت د باب یې څه دی؟ د خنزیر خرڅول څه حکم لري مناسبت د باب یې څه دی؟ مولانا صاحب جماهیر کې څومره دي هغې په قتل د خنزیر جایز دی مطلقا او زموږ د امام صاحب په لید د ذمي خنزیر به نه قتل کړي ځکه د هغې په نسبت مال دی او د ذمي نه علاوه که مالکي نه معلوم یا د حربي وي نو بیا وجلی شي بذلوا اموالهم لتكون دماؤهم كدمائنا واموالهم كاموالنا نو زموږ د امام صاحب په لید د ذمي خنزیر نشي قتل کولی او د نور وجلی شي او هغې وي مطلقا نو مناسبت د باب یې څه شو؟ مناسبت دا باب دا چې هر کله دې قتلولی شي نو بیا یې منه ده چې قتلولی شي مباح الدم شو نو بیا هم منه ده اخیستل خرڅول یې منې دی مناسبت قال جابر حرم يسمى على الخنزير ورمسي شعر به قال حدثنا قتيبة بن سعيد قال حدثنا شعب بن شهاب عن ابن المسيب انه سمع ابا هريرة رضي الله تعالى عنه وهم يقول قال رسول الله صلى الله عليه وسلم والذي نفسي بيده لا يشركن ان ينزل فيكم ابن مريم حكما مقصدا ويقتل الصليب ويقتل الخنزير. پیغمبر مبارک ذکر وکړو لکه دا خنزیران وجد خدا بغیر مملوک دي یا بدا حربیان وي عیسی ابن مریم چې راځي هغه وخت په جهاد کوي شابه جهان ويفيد المال حتى لا يقبله احد باب لا يزال شمع الميت ولا رواه جابر رضي الله تعالى عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم وبه قال حدثنا الحميدي قال حدثنا سفيان قال حدثنا عمرو بن دينار قال اخبرني وهو انه سمع ابن عباس رضي الله تعالى عنهما عنهم يقول بلغ عمر بن الخطاب رضي الله تعالى عنه ان فلان باع خمرا فقال قاتل الله فلان لم يعلم ان رسول الله صلى الله عليه وسلم قال قاتل الله اليهود حرمت عليهم الشحوم فجملوها وباعوها. دواړه یو شان برابر دي دغه رنګه خبره حرام دي نو خرڅول ممنوع دي کوم شي حرام دي نو اخیستل او خرڅول دواړه ممنوع دي وبه قال حدثنا عبد قال اخبرنا نشته بغیر د سکلونه قال اخبرنا يوم دا خمر له سرکه جوړ کړه په زموږ په دې به استعمال جایز او کته به چې دغه دی دا واغونه کې ډل جوړ کې هم نه دي مولانا دا واغ کې مقصد واغه خلوقا سے نه استعمالي هغه مقصد څه شي دی او مقصد شي دی او دا خمر جدا جنس دی او دا سرکه جدا جنس دی او سرکه جو هغه جنس بدل جو نشه ختم شو ورپسې قال سمعت سعيد بن المسيب عن ابي هريره رضي الله تعالى عنه ان رسول الله صلى الله عليه وسلم قال قاتل الله يهودا حرمت عليهم شحوم فباعوها واكلوا اثمانها قال قول الله قاتلهم الله لعنهم الخراصون الكذابون لعن الخراصون خير ذا شابته ووعي التصابير التي ليس فيها الذي روح تدبير خلطه الحرام دي جوړول حرام دي وما يكره من ذلك مراد حرمت دي وبه قال حدثنا يزيد قال حدثنا ابو سعيد بن الحسن قال انطلق ابن عباس رضي الله تعالى عنهما وقام الى تمر فقال يا ابا عباس اني سالت معيشتي من سرعه يدي واني اسمع هذه التصاوير فقال ابو عباس رضي الله تعالى عنهما لا احدثك الا ما سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول سمعته يقول من صوم رسول الله ينبغ بها الروح وليس الروح بقرينه لها فربر رجل ربة شيئا وصفر شديدة الوجش ربا زيادة ويعني وسيا واغشتلا تريد يوجد سيا والها فقال ويحك إن أبيت إلا تصنع عليك بهذا الشجر كل شيء ليس فيه روح قال أبو عبد الله محمد بن عبد سعيد قال سمعت ابن أنس قال انظر عند ابن عباس رضي الله تعالى عنهما بهذا الحديث قال أبو عبد الله سمع سعيد بن أبي عروبة من النذر من أنس هذا الواحد باب تحريم التجارة بالخمر وقال جابر رضي الله تعالى عنه حرم النبي صلى الله عليه وسلم بيع الخمر وبه قال حدثنا مسلم قال حدثنا شعبة عن وشيخ بن دحاء مسروق بن راشد رضي الله تعالى عنها وقالت لما نزلت آيات سورة البقرة من آخرها خرج النبي صلى الله عليه وسلم فقال حرمت التجارة بالخمر باب اسم من باع حرا وبه قال حدثنا بشر بن مرحم قال حدثنا يحيى بن سليم عن اسماعيل بن أمية عن سعيد بن ابي سعيد عن ابي هريرة رضي الله تعالى عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال الله ثلاثة انا نفقهم يوم القيامة رجل أعطى به ثم قدر ورجل باع حرا فأكل ثمنه ورجل ورکی دا خاصه کن دا مهر ولا اسه خبرت دي دا چې دا مهر کوي دا په خرڅه ولې خرڅه کړه ځکه سبا کده هغه دینه خاون مرشي اختیار شته چې کار کړل نشي
کوټې زوی ته یې کښېنئ یا په کور کې زړه شي لیکن دا ستاسو دا ټول بیان کړو هسې قصده وایي چې دا ګني موږ وله مهر مقرر که دا پېدل لا ګومه څه پې لګوي یو سر و پنځه منګي وله والي باقي دې ټول خرڅ ځان دې ووایي مولیان هم په دې غم کې مبتلا دي خدای دې کړي چې د افغانستان طالبانو له الله دا توفیق ورکړي چې دا څو دینونه ختم شي یو دا ختم شي او یو دا شغال دا مسله ډېره زیاته ده دا هم پکې ده چې دا ختم شي ورپسې جهان فاستوفى منه ولم يعط اجره باب امر النبي صلى الله عليه وسلم هر وطن کې یو غمي زموږ وطن کې دا غم دی چې دلته جهیز ډېر زیات او چې وطن پرته چې دا جهیز د کې څوک لوړ پروجونه کوي نو سیګان ولا کوي نو دا درې نیم ولا ګروپو ولا دا د لرګو سامانونه کوي نو تعلیم تبعي ځکه دلته دا او دلته بیا دا غم دی چې سره زر غواړي په مهر کې 6 تولې او 10 تولې او 15 تولې او نن سبا خو توله په 1 لک او 6 ډېر ته روپۍ هر ځای سلام شته دلته دا غم یو لور کې دې راوړه نو په افغانستان کې دې ګټ او کټرک دې واخیست او دلته چې دې راوړه نو پوره چوډټ تاوان دی دلته مولا ټرک خرڅې څنګه ده دې مو څه په داري واجبونه منکر کړو باب امر النبي صلى الله عليه وسلم اليهود ويعرضهم حين اجلهم فيه المقول يهوديان چې عمله دې وکړه نو حربيان دي نو بالکل ستا خوښه ده دا خدمه کې خرڅې په بیت المال کې ها باب بيع العبيد بالعبد والحيوان العبيد بالعبد او حيوان بالحيوان نسيئه هلکه موږ مثلا وبکې موږ سوي دي ودرته ما ویلو که عبد بالعبید وي نو جایز دی ځکه چې جنس یو دی شابه او قدر پکې نشته نو تفاضل جایز دی یو بل دوه پولیسي حرام او که جنس بدلی زه غلام در کوم او تراله څنګه راکې نو جنس هم بدل شو قدر هم نشته بیا نسب جایز ده او تفاضل هم زه در کوم ته یم او دې کې او ائمه ثلاثه د جواز قابل دي ښه منطقه اس پکې نه صرف مالک پکې جنسیت شرط کوي عبید بالعبد او حیوان بالحیوان نسیئتن دا دی وایي امام بخاري بیان منطق د جماهیر او د منطقه د جواز قائل دي موږ وایو نه موږ لا هغه دلیل چې مخکې تیر شوی دي شابه دي واشترى ابن عمر رضي الله تعالى عنهما راحلة بأبعاد عمالة صلى الله عليه وسلم تلويزه بدل درست در کوما دا ابن عمر نو خیر د صحابو کې په اختلاف شته او ما سره مذکور روایت دي نهى رسول الله صلى الله عليه وسلم عن بيع الحيوان بالحيوان نسيئة نهى رسول الله صلى الله عليه وسلم يعني عن بيع الحيوان بالحيوان أمر كو رواية ابن عمر ده حديث دي رسيدلي داري مقابلة ممنوع خلفوا خشتي والبسيط وفيها صاحبها بالربطة وقال ابن عباس رضي الله تعالى عنهما قد يكون البعير خيرا من البعير واشترى رافع بن خديج بعيرا ببعير فأعطاه أحدهما وقال آتيك بالآخر غدا رفع إن شاء الله وقال ابن المسيب اتفق ما تنون دلائل وینو د بهلړ جواب وکم چې دا ربا بالکل اخر زمانه کې حرام شي دا ربا کله حرام ده بالکل اخر کې دوسر البعير بالبعير وشاة بشاة إلى أجل وقال ابن سيرين لا بأس بعير صاحبها دبا مرګري بدل کې پر بازا کې د نسیه شوا قد يكون بقي خيرا من البعيرين نتيجه يوم بدو حصول شيء واشترى رافع بن خديج بعيرا ببعيرين فأعطاه أحدهما ويبل والصباح الكمرة هو فأصانا ما لا صبرك لا يجي شوفك إن شاء الله وقال ابن المسيب لا ربا في الحيوان البعير بالبعيرين والشاة بالشاتين لكن التابعين وأقوال لا تقيس حجة نري وقال لا بأس ببعير ببعيرين ودرهم بدرهم نسيئة ودرهم بدرهم شو حديث موجود إلا ها أو ها يعني كده ليس كده تابعي قول ابن سيرين داخل مقابلة وعلماء وبه قال حدثنا سليمان بن حرب قال حدثنا حماد بن زيد عن ثابت عن انس رضي الله تعالى عنه قال كان في سبي صبيه فصارت الى ذكر القلبي ثم صارت الى النبي صلى الله عليه وسلم قال لي حديث نسري لا دي هي كلبي الاول كانوا داغنا بها بدل اكلو تبل ولا دا مالرا يعني اما بدل شو اما سجوا بدل شو شابتي او بيع الرقيق وبه قال حدثنا
وبه قال حدثنا ابو اليمان قال اخبرنا شعيب بن الزهري قال اخبرني ابن محيرز ان ابا سعيد الخدري رضي الله تعالى عنه اخبره انه بينما هو جالس عند النبي صلى الله عليه وسلم فقال يا رسول الله صلى الله عليه وسلم انا نصيب سبيا ونحب الاسمان اثمان او بلدا بګه پتا راکمو سره جما نو بیا خو بچي مناقض شنو بیا خو نه خلص بچي حامله شخص نو سب او بچي او شو ولدا شبيه تدخل نو فكيف ترى في العزل كمونغا وذا العزل كذا كار بمشي ذا بحامله نشي خالصه بينكم فقال او انكم تفعلون ذلك قلت لا عليكم الا تفعلوا نفي بنفي داخل کی اثبات پیدا کی بشبه ذلكم كذا كار كبه پروا نشتا فانها ليست نسبه كتب الله في الدنيا ان تخرج في الدنيا الا وهي خارجه بكيف الله فعل في الدنيا کی وخا مخارجي اور باقی ساس ورتی به خاطر میں براشی نو ذو او بيع مدبر ما ویلو مدبر مقیده مطلقاً خاصو بشي مقیده به جنہ کا دوی میں صفا نرا دوی میں جوړ شو نو د تبادل او مدبر مطلقه چې د امر نفس بازار زمونږ او د مالک په نس نه خرڅېږي کېږي او شافعي احمد په نس خرڅول کېږي البته موږ وی کړي یو سړی مدبر مقیده کړو چې مطلقه چې کله شوی نو د مرشو تبادل نو کدی بیا غریب شي یا قرضدار شي نو قاضي له دې راځي نو قاضي ولا خرڅول شي او زمونږ د مالک دلیل په داري قطي کې المدبر لا يباع ولا يوهب المدبر لا يباع ولا محرم دي ما غير مترجيح ورقه وبه قال حدثنا ابن نمير قال حدثنا وكيع قال حدثنا اسماعيل بن سلمة بن كهيل عن عطاء جابر رضي الله تعالى عنه قال وعن النبي صلى الله عليه وسلم يودا مبيح له بيع المدبر بحد معلومي کې محرم دي او د محرم او د مبيح تعارض راځي ترجیح ملازمي او یو تطبیق تطبیق دا اذا قاضي خلص امام خلص خبر خلاص في امام په خلصول شي او یا دریم جواب حکم کې دی مدبر نه مدبر مقیده مراد دی ورپسې به قال حدثنا قتيبة قال حدثنا سفيان قال سمع جابر بن عبد الله رضي الله تعالى عنهما يقول باعه رسول الله صلى الله عليه وسلم وبه قال حدثنا زهير بن حرب قال حدثنا يعقوب قال حدثنا ابي صالح قال حدثنا ابن شهاب ان عبيد الله اخبره ان زيد بن خالد بن ابي هريره رضي الله تعالى عنهما اخبره انه ما سمع رسول الله صلى الله عليه وسلم سئل عن المدينه ولا غرفا قال اجلدوها ثم انزلت فجدوها ثم بيعوها بعد ثلاثه ايام زنه کولن وی خاصه کې نو کداوین عامه ده که مدبر او که غیر مدبر زسوي ما ولګر زامي راځي کومه زم عامه ده که مکاتبه او که غیر مکاتبه مکاتبه مستقبل المغرب وینا مکاتبه خاصه مبل لوای زم مدبر هم خاصه مبل لوای ادي وین زنه غیر مدبر مراد ده غیر مکاتبه ته مکاتبه خاص کېده څه خاص کوم او ام ولدان ته ټول خاص کوم حدیث په اطلاق اخلي خو بیا مکاتبه غرض کا حدیث په اطلاق اخلي خو بیا مې ولدان غرض کا امین ده نو مې ولدان ټول خاص کوي وایا مکاتبه ټول خاص کوي وایي کنه نو موږ مدبرم خاص کوم په روایت تاریخ کې خلاص جو خبره وبه قال حدثنا عبد العزيز بن عبد الله قال حدثنا ليس عن سعيد عن ابي هريره رضي الله تعالى عنه امام صاحب خدای کله کوي د قاعده مطابق دا رواني چې په یو جزئیه کې مخالفت کوي او دوی باندې هر ځای کې اذا په المطلق والقياديات په یوه ځای وي دلته مثلا چې ویل در خاصه ده آیا بیان کا نو خو ویل د مطلقه تعالی چې کومه مکاتبه غیر مکاتبه نو زم ته مولدي غیر مکاتبه زم ته بیا مکاتبه غیر مکاتبه څنګه وایي جواب سره نه بس قاعده ده د دې ویل نه کومه مراد ده غير مكاتبة أغير تخاص خبر واحد نو خبر واحد تخصيص كي غير من ولد بل سنخلاص عاتقها ولدها تذكر شيء غير مكاتبة بل ليس تخاص جو تخاص قيادات بس زبردست قواعد أو ده قواعد بنياد والإمام أبو حنيفة رحمة الله عليه خوله نعم تدوي ده أصول الفقه ده قواعد بنياد عليه دارو الشافعي سے بحث خلص ترى لي نبي عن قواعد وكبيا یو شی جوړول ایجاد غراي رستو بیا پکې ترمیمات او غیره افاسان کار دي ځکه په امام شافعي رحمت الله علیه قول دی الناس عيال في الفقه على ابي حنیفه
والبسيشة. قال سمعت النبي صلى الله عليه وسلم يقول إذا تنتمت أحدكم فتبين زناها فليجلدها الحد ولا يسلم عليها ثم إن زنت فليجلدها الحد ولا يسلم عليها ثم إن زنت الثالثة فتبين زناها فجميعها ولو بحبل من شعر. باب هل يسافر بالجنة أو كاستغراب الهدي إيش نجي لغا كل شيء سوى التبيل كي سفر في كل شيء تقبيل مراجعة وجماع بنك جماع نور تابين جماع بنك فتح لك دبل جانا حاملا او ما تاسو تبینیم کنه چې یو حیض هم څه شی دی هغه استبراء په حرمه کې یو حیض استبراء دی او ما وی الته کې درې حیض په بل وجه دي دا غي تعظیم دي دا غي اکرام دي یاد لرئ کنه وجوهات به ویلو ولم ير الحسن بعدنا يقبلها ويباشرها وقال ابن عمر رضي الله عنهما إذا وهبت الوليدة التي تؤتم بها تعتقد فلتستبر رحمها بحجة ولا تستبر إلا عدنا وقال الله لا بأس أن يصيب من جاريته الحامل ما دون الفرج وقال الله تعالى إلا على أزواجهم. लेकिन मौलाना सिर्फ दगावई दा बाद सलाफ कोई के इस्तेबरा दबा के लिए बना के आजरा नूर जमाहिर टोल वही के इस्तेबरा तो दस यो कानून कर देते लगा मतलब कि उद्देश्य और 10 मास शो अगर 10 नहीं होते قواعد की भी खिलाफ वर्जी बने के हां الحامله ما دون الفرج شابته. وبه قال حدثنا عبد الغفار بن داود قال حدثنا يعقوب بن عبد الرحمن بن ابي نبي عن انس بن مالك رضي الله تعالى عنه قال قدم النبي صلى الله عليه وسلم خيبر فلما فتح الله عليه الحصن ذكر له جمال صفيه بنت حيي بن عبد وقد قتل زوجها وكانت عروسا فاصطفاها رسول الله صلى الله عليه وسلم من نفسه فخر بها حتى بلغنا سد روحها في رضع صغير ثم قال رسول الله صلى الله عليه وسلم آدم حولك وقال تلك وليمة رسول الله صلى الله عليه وسلم وأنا صبية ثم خرجنا إلى المدينة قال فرأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم يحولها وراءه بعباءة ثم يجلس عند وتضع صبية لحدا مثلها على ركبته حتى تركبها وهو المدد والأسنان. وبه قال حدثنا عن يزيد بن أبي حبيب عن طيب بن رباح عن جابر بن عبد الله رضي الله تعالى عنهما وعنهم أنه سمع رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول عام الفتح وهو بمكة إن الله ورسوله حرموا بيع الخمر والميتة والخنزير والأصنام. فقيل يا رسول الله صلى الله عليه وسلم أرأيت شحوم الميتة فإنها تطلى بها السفن وتدهن بها الجلود ويستبيح بها الناس فقال له ثم قال رسول الله صلى الله عليه وسلم عند ذلك قال الله اليهود إن الله لما حرم شحومها غنموا ثم باعوه فأكلوا ثمنه. وقال أبو عاصم خاتمه لكتاب ده اشاره شوخه بل حديث کې مرادي اشاره خدام شو قال حدثنا يزيد قال كتب الي عطاء سمعت جابر عن النبي صلى الله عليه وسلم باب ثمن الكلب. وبه قال حدثنا عبد الله بن يوسف قال اخبرنا مالك بن شهاب عن ابي بكر بن عبد الرحمن بن ابي مسعود الانصاري رضي الله تعالى عنه ان رسول الله صلى الله عليه وسلم نهى عن ثمن الكلب ومهر البغي. وبه قال حدثنا حجاج بن ناس قال اخبرنا شعبة قال اخبرني عمرو بن جحيفة قال رايت ابي اسحاق حجاج فامر بحلمه سامانی علماء کو درد وی د پیغمبر مبارک مقصد دا نو سمن الدم خود په دې محمول کړل نو پیغمبر مبارک خپل حجامه په تفسیر دا غفلت فضای دی ویلي دا امر په سیرت د خاتمه د کتاب د چوشي ما شي ختم شي ورپسې اشاره قال ان رسول الله صلى الله عليه وسلم استغفار کې دې ورته دي ها هغه وینا خرڅول دي او یادا چې کته اخذ کراهیت پدې بیا الام تنزیه تحریمنا ها ولعن الواشمه والمستوشمه واكل الربا وموكلا ولا المصورا. بسم الله الرحمن الرحيم. كتاب السلام بيع عاجل عاجل الک حروف التهجم کی حمزه مخ کې د کنه دا عاجل مخ کې ایسے له اوس در کما او ما له غنم یاش بسره کې او تا په هدايه کې وی د جنس په معلومه غنم دې کړو وزن به معلومي کما کېلیو کېل به معلومي وسط به معلومي چې سپین غنم دي سره دي د تخم دي د کار او د بل دي دا یې نه کنه جنس معلوم وسط معلوم دوشو کېل معلوم دریشو وزن معلوم سلو موضع د تسلیم به معلوم موضوع د تسلیم شو پینځه شو او مقدار بام معلومي چې څونه دي او نیټه بام اجل بام معلومي چې کوم ځای وسپای لسیدونه
نوع ده كان أو مكان ما هو كان مكان لتسليم بيوي نيتام شو مكان كان بهر के ذهن की बड़ी वकीलाना दौर पर से शाम باب السلام في كيد معلوم وبه قال حدثنا عمرو بن ثمامة قال حدثنا اسماعيل بن مولى قال حدثنا ابن من نجيب وده ضرورت دی وجه نشاره جائز کړی دا او یو شرط پکې اشاره ده چې دی قادر پر تصدیق د مستفیه وي بشي څه مطلب کله سره نه دی مبادله کې وي او کدا چې وخت غنم بالکل نو ماده طرف سلام کو دا ناجایز ده اگر کده سره نه مبادله کې وي اذا كم شيء للأسلمة دور بسيش عن أبي المنهال عن ابن عباس رضي الله تعالى عنهما قال قدم رسول الله صلى الله عليه وسلم المدينة والناس يجدمون بالتمر العام والعامين وقال عامين وثلاثة شك إسماعيل فقال من سلم في تمر فليجد في معروف وفي معلوم قال قال حدثنا إسماعيل بن نجيح بهذا في كيد معلوم ووزن معلوم باب السلام وبه قال حدثنا صدقة قال أخبرنا ابن عيينة قال أخبرنا ابن نجيح عن عبد الله بن كثير عن أبي المنهال عن ابن عباس رضي الله تعالى عنهما قال قدم رسول الله صلى الله عليه وسلم المدينة وهم يسلكون بالثمر السنتين وثلاثة فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم وليس بشيء وبه المعلوم ووزن معلوم من أجل معلوم وبه قال حدثنا علي بن قال حدثنا سفيان قال حدثنا ابن نجيح وقال هل يسلك في كيد معلوم من أجل معلوم وبه قال حدثنا قدمة قال حدثنا سفيان قال حدثني ابن نجيح عن عبد الله بن كثير عن أبي المنهال قال سمعت ابن عباس رضي الله تعالى عنهما قال قدم النبي صلى الله عليه وسلم وقال في كيد معلوم ووزن معلوم من أجل معلوم وبه قال حدثنا ابو الوليد قال حدثنا شعبة عن علي بن ابي المجالد قال وحدثني يحيى قال حدثنا وكيع بن شعبة عن محمد بن ابي المجالد قال وحدثنا عبد الرحمن قال حدثنا شعبة قال اخبرني محمد عبد الله بن ابي المجالد قال اختلف عبد الله بن شداد بن هل يقول في سنه معزول الى عبد الله فسالته فقال انا كنا نسلم على رسول الله صلى الله عليه وسلم بشرط بكي فهل يبقى يجيب دوار الثقات دي خلاص شعبة شعبة استاذ ذكر أخبرني محمد أو عبد الله بن أبي مجالد شك ذو صار بسيط وقال عبد الله بن شداد صحابي أو ده أبو بردة فسلف كاختلاف راغي عبد الله بن أبي وفاله ولفسألته فقال إنا كنا نصف على عهد رسول الله وأبي بكر وفي الحنطة والشعير والزبيب والتمر يا تدركنا أو حضور پاک زمانہ وا اگر تفت انکار یا صاحب عبد الرحمن بن حمزه فقال مثل ذلك باب السلام الى من ليس عنده کہ اصل وسلم مجھے بازار کی شیوی کو ہے کیا بتے وبه قال حدثنا موسى بن اسماعيل قال حدثنا معدود جائز ضرورت اور غیر التقیات تر معدود نہیں بولے لیکن استثناء جائز ہے نا استثناء بھی جائز ہے نا تعالی پیسے در دنیا والا سب ہے صحیح ہے یا مالا کوٹ ٹائر ما واس کر دو بالکل جائز ہے قال حدثنا شيباني قال حدثنا محمد بن مجالد قال بعثني عبد الله بن شداد وابو بكر بن عبد الله بن ابي رضي الله تعالى عنه فقال سلموا هل كان اصحاب النبي صلى الله عليه وسلم في عهد النبي صلى الله عليه وسلم يجدون بالحنطة فقال عبد الله كنا نصدق في النبي اهل الشام بالحنطة والشعير والزبيب بالكلم معلوم من اجل معلوم قلت الى من كان اصله عنده قال ما كنا نساله عن ذلك الى عبد الرحمن بن يرتى فسالته فقال كان اصحاب النبي صلى الله عليه وسلم يجدون بعهد النبي صلى الله عليه وسلم ولم يسأله ولهم زرع وبه قال حدثنا اسحاق بن الواسطي قال حدثنا خالد بن عبد الله بن شيبان محمد بن مجالد بهذا وقال فنسلمهم بالحنطة والشعير وبه قال حدثنا قتيبة قال حدثنا جابر بن شيباني وقال بالحنطة والشعير والزبيب وقال عبد الله بن مولد سفيان قال حدثنا شيباني وقال وزيد وبه قال حدثنا قال سمعت ابو البختري قال سالت ابن عباس رضي الله تعالى عنهما وعن سليم بن نخل فقال نهى النبي صلى الله عليه وسلم عن بيع النخل حتى ينكر فقال الرجل واي شيء يزن فقال الرجل يجعل به حتى يخرج وقال عن عمرو قال البختري سمعت ابن عباس رضي الله تعالى عنهما نهى النبي صلى الله عليه وسلم مثله باب سليم بن نخل وبه قال قال حدثنا شعبة عن ابي البختري قال سالت ابن عمر رضي الله تعالى عنهما عن سليم بن نخل فقال نهي عن بيع حتى ينكر
نبي أبغيك سلام ممنوع شابته. وعن بين ولد سعد بن عزيز وسعد ابن عباس رضي الله تعالى عنهما عن سلم بن نخل فقال نهى النبي صلى الله عليه وسلم عن بين نخل حتى يؤكل منه ويأكل فكنه حتى يؤكل. पकड़ के गए शिमालवा दा पैसे वालों पिंजर गड़ा बरा के उदारा मजबूत थोड़ा सत्तरी तो यो गड़ना बद यो गड़ी ना बद दो बची पैदाशी भी दो कीमत बद जाती है बराबर हैवान की माने तसबी के पहाड़ वर बसे به قال حدثنا محمد بن بشار قال حدثنا قدر قال حدثنا شعبة عن ابي بكر قال سألت ابن عمر رضي الله تعالى عنه تابع النهر دا نغد بيع ممنوع حتى يوكل سلام جائز وقال نهى عمر رضي الله تعالى عنه من ثمن حتى يصبح ونهى عن الورق من ذهب نساء من اجل وسأل ابن عباس رضي الله تعالى عنه إذا لم يقل مكروه تنزيه جواز إشلاء جابت عن بين حتى يأكل أو يوكل وحتى يوزن قلت ما يوزن قال رجل عنده حتى يخرج باب الكفيل في السلام ما دل पैसे वर्ग मसले सबान पैसे उनपरी कफील के वाले ये पैसे दर कुम जिम्मेवार या ते गाना वाले मां द्वारा जायज दी हां وبه قال حدثنا محمد بن سلام قال حدثنا يعلى قال حدثنا مشهور ابراهيم عن رسول الله رضي الله تعالى عنها وقال اشترى رسول الله صلى الله عليه وسلم يهودي بنسيان ورهنه درعا من حديد باب الرهن في السلم وبه قال حدثنا محمد بن وحوي قال حدثنا ابن واحد قال حدثنا مشغول تذاكرنا عند ابراهيم ورهن في السلم قال حدثني الاسود عن عائشه رضي الله تعالى عنها وان النبي صلى الله عليه وسلم اشترى من يهودي طعاما ياجل ورهن منه درعا من حديد سلام كينو داخل بدل के खौदी पागा पैसों की लेकिन कियास में बकरा तो पैसों की रहन के खौद हुजूर पाक तो फसलत के खौदी की मबी हकीकत शाबाश हां ابو سلمة الى اجل معلوم وبه قال ابن عباس وابو سعيد وقال ابن عمر رضي الله تعالى عنهما انا باس بطعام موصوف بسعر معلوم الى اجل معلوم ما لم يكن ذلك في زرع النبي صلى الله عليه وسلم جنار بمعلومي على كيا ذلك يو فقير وذلك جو نفس دولة سيد الخان nah tamaran perkara ayo begitu beda kata siapa ini قال حدثنا ابو نعيم قال حدثنا سفيان عن ابن نجيح عن عبد الله بن كثير قال قدم النبي صلى الله عليه وسلم المدينه وهم يسلكون في ثمار سنتين وثلاثه وقال اسلكوا في ثمار بكل معلوم الى اجل معلوم وقال عبد الله بن عمر قال حدثنا سفيان قال في كل معلوم وجه معلوم به قال حدثنا محمد بن قال اخبرنا سفيان عن سليمان الشيباني محمد بن مجالد قال ارسلني ابو برده وعبد الله بن شداد بن عبد الرحمن بن زياد وعبد الله بن ابي رضي الله تعالى عنهم فسالتهم عن السلف فقال كنا نصيب المغانم مع رسول الله صلى الله عليه وسلم فكان ياتينا الموت من اباد الشام قال قلت وكان لهم زرع او لم يكن لهم زرع قال ما كنا نسالهم عن ذلك فابو سلمة لا تضجنا قدر وبه قال حدثنا موسى بن او بیاسی بیا غرب چیوشی بیا ورپسې ځه دغه خدا څه زبر نشته کنه نبينا عبد الله رضي الله تعالى عنه قال كانوا يتبايعون جزرين حبل فنهى النبي صلى الله عليه وسلم عنه فسر منافع ان تضجنا قدر ما في بطنها بسم الله الرحمن الرحيم باب نشوط بما لم يوصف الى وقت الحدود فلا شبهه دا خو یا باب دی مسله خلاصه شو او بل کې کتاب شفاعت نو کې کتاب شفاعي نو بیا د مخ کې سره مخ کې خادمه د کتاب ورو سوکل الى حبل نو کتاب واضحه دي الى حبل الحمل سره چې د دې هغه چې د دې بچي پیدا شي ګور دې بچي کم دي بچي سره نشته دي نه نو یو عدم معدوم شي به هکې دا خادمه شو او شفاعت دا ستوي په لغت کې شفع نه ماخوذ دي دا چې د شفاعت رد مکه ځم کې او په اصطلاح کې څه وایي حق تملك المشتري حق در تملك المشتري البقعة حق التملك جبرا على المشتري حق تملك البقعة سمعوش حق تملك البقعة جبرا على المشتري بما قام عليه هذا ما حق ده لما بخوا کې کول خرڅيږي حق د تملک ته حق جاره لکه د تملک کې ځان مالک ده د بوقعي څه چې شو پسې په بوقع کې بل شي کنه حق مې دی کوي حق د تملک د ځان مالک او د بوقعي جبران على المشتري دا غړي تخریج کړي دا حق شتا بما قام عليه
په هغه پیسو چې پسو هغه ته ولاړ ده. اوس مولانا صاحب راشه درې قسمه شبهه ده په دین د امام ابو حنیفه رحمت الله علیه. یو شبهه د شریک فی نفس المبیع ده. دا زما کور دی، زما ضرور شریک دی، هغه خپله نیمه خرڅه کړه، زه به شبهه کولی شم. حق د تملک د دې بقعې اما حق د چې دا مالک کړم جبرا علی المشتري چې واخیسته امام قام علیه. دا شبهه د چا ده؟ شریک فی نفس المبیع. په دې ټول اتفاق دی. دویم شبهه د شریک فی حق المبیع ده. زما کوردان لري دا غدان له لقطیم شریک دی، لاړه شریک ده. لقطې دوه قسمه دي، یو د اوبو د اخراج دی، یو هغه لقطې چې پټې پې اوبه کوه. او دریم شبهه د جاري مناسخ ده. څه مطلب؟ زما دا کور دی، د هغه دا شاته دی، د ده لار جدا ده، لقطې جدا، زما لار او لقطې جدا ده. نه پوه شئ؟ نو په دې لومبۍ کې په ټول متفق دي. او شبهه د جار او د شریک فی حق المبیعه امام صاحب مني او ائمه ثلاثه نه مني، بلکې احمد هم سره براجح قول کې. وایي شوی په خبره زه خو پسې اشاره. وبه قال حدثنا مسدد قال حدثنا عبد الواحد قال حدثنا معمر بن زهري عن ابي سلمة بن عبد الرحمن عن جابر بن عبد الله رضي الله تعالى عنهما مولانا د شبهې نور مباحث تاسو ویلي دي چې هغه طلب د محاسبې دی او طلب د اشهاد دی او طلب د خصومت دی. یاد لري دا او په ټولو کې په کتاب البیوع کې آسان باب دا دی، آسان باب کتاب الشبهه دی. ورپسې اشاره قال النبي صلى الله عليه وسلم بشبهه بكل ما لم يقسم اذا وقع الحدود وصورة شبهه بكل ما لم يقسم. وګورئ کل نه مراد استغراق حقیقي نه دی، صادر شریک صادر دی، باقي کې شبهه نشته. كل ما لم يقسم من الدور والاراضي اغدي فاذا وقعت الحدود وصرفت الطرق فلا شبهه. دا دلیل شو دا جماهیرو چې شبهه د جواب نشته. ومن وایو چې دا شبهه د شرکت نشته، فلا شبهه للشرکت. که بیا شبهه کوي چې حدود واقع شي او لارې جدا شي نو د جواب ورکوي یا د حق خلاف شبهه د شرکت. ولې زما دلیل را روان دی ان شاء الله. لږ صبر وکړه، زما دلیل را روان دی. باب عرض الشبهه على صاحبها قبل البيع. او الاول حق دا چې باغی پیش کا. وقال الحكم اذا اذن له قبل البيع فلا شبهه له. او چې اذن وکړي خرڅوا په شبهه ختمه شوه. من بيع شبهته وشهد لا يغيرها فلا شبهه له. شبهه نه مراد داري مشبوعه اخرزيږي او دې ناس ته او دې انکار نه کوي، طلب محاسبه نه کوي، په شبهه ختمه شوه. وبه قال حدثنا المكي بن ابراهيم قال اخبرنا ابن جرير قال اخبرني ابراهيم بن سعد عن عمرو بن شريك. حديث دخل جار الدار احق بصقبه، دار الدار احق بشفعته. مختلف احاديث بديږي. ورپسې اشاره وقفت على سعد بن ابي وقاص رضي الله تعالى عنهما فجاء المسور بن مخرمه موضوعي له ولا يحرم كبيا اذ جاء مولانا النبي صلى الله عليه وسلم قال يا سعد فتوي ابتع مني بيتي في دارك. زما دو کوټې ستا په کور کې دیوال. فقال سعد والله ما ابتع وما نحرم. وقال المسور والله خامخا مسور بن المخرمه په دې کړو په خامخا باندې. وقال سعد والله لا ازيدك على 4000 سرور در باندې زیات منجم نجمن نجم قسطوار یا مقطع غونډه قسطا غونډه کله درکو او کوي چې نجمن قسطان میاش کې لګي. قال ابو رافع لقد اوتيت بهما ما تنفيذ 100 دينار ملابي ولولا اني سمعت رسول يقول الجار احق بصقبه اي بقربه ما تلكم. نو ته شریک مې ما سره وګورنی مې ور جار وانما اوتي حالات وحديث ما تنفيذ 100 فاطمه. نو دا مستحق دی په بلې په 100 باندې دې په 100 نه دي یا خاصو دي شي، لیکن دا د استحباب او د تعالی بسر ور سو درکم او حدیث زما دلیل شو. باب اي الجوار بخاری میرا مستق داخنا پتہ دی دا جوار والا روایت ہے رونا. وبه قال حدثنا حجاج قال حدثنا شعبة قال وحدثني علي قال حدثنا شعبة قال حدثنا شعبة قال حدثنا ابو عمران قال سمعت طلحة بن عبد الله عن عائشة رضي الله تعالى عنها وعنهم قالت قلت يا رسول الله صلى الله عليه وسلم ان لي جارين فإلى أيهما أهدي قال أقربهما. چې کوم قریب هدیه ورکا دا څنګه کې دوه جارینو او دواړو شپه کولا نو قریب احد په نسبت د بعید باندې. او راشه مولانا یو درې والا شپه کوي هم جاری مناسب کوي هم قریب فی حق شریک فی حق کوي هم شریک فی نفس کوي. نو شریک فی نفس مقدم شو. که شریک فی نفس نو بیا څوک دی شریک فی الحق او کاغذ نو بیا جار او جار کې چې کوم نږدې دی هغه مخکې دی. بس په مولانا
یاد راغی بس دا بل بیا وایو نو ها